یو لنډ کښته ته ولولم دا نظم دی د کمال وطن دوه یاران سول مخامخ پس له کلونو سره ویې کړې پوښتنې د عمرونو دواړو کړی و تعلیم د هنرونو څښتنان و د بې حده کمالونو سره یادې یې زړې زړې کیسې کړې په مکتب کې چې یې لوبې مسخرې کړې ورته یاد یې و نومونه د یارانو د زلمیانو د سپین ږیرو استادانو څه وختونه یې کړل تیر په کتابونو څومره لارې یې کړې پۍ د مکتبونو کال په کال یې وه اخیستي انعامونه په دوی دواړو نازېدلي وه پلرونه خو اوس دواړه دربدره و بېکاره په وطن کې ورنه ورکه د ژوند لاره یو پیاده و هغه بل یې پر خره سپور و په خواري پسې روان پاته یې کور و چې پیاده و اوس له ښاره ووتلی زړه یې شین و له هر څه په زړه داغلی پر خره سپور ویل یو ځل ښار ته ورځمه د کمال په زور خواري پیدا کومه ګوندې ویښه مې تالی سي نس مې مور سي په سیالانو دښمنانو مې زړه سوړ سي خو چې ورغی دننه پردی ښار و بیګانه یې پیردار او حوالدار و چې په ښار کې معتبر وه ټوله خره وه سره خپل وه سره جوړ وه سره ښه وه خر مامور خر مصوفي و خر ښاروال و خر وکیل و خر وزیر خر څارنوال و خر مفتي و خر قاضي و خر کوټوال و چې په ښار کې معتبر وه چې په ښار کې معتبر وه ټوله خره وه سره خپل وه سره جوړ وه سره ښه وه خر مامور خر مصوفي و خر ښاروال و خر وکیل و خر وزیر خر څارنوال و خر مفتي و خر قاضي و خر کوټوال و خر ضابط و خر جګړن و خر جنرال و چې هر څوک په ځان غټ و معتبر و په ټول ښار کې یې جوړ کړی انډو خر و چې هر څوک په ځان غټ و معتبر و په ټول ښار کې یې جوړ کړی انډو خر و د سړي څخه خره وځغستل روان فرار سو ورځ لا نه و تېره سوې چې پر کار سو سړي دوې پښې کړلې خپلې دوې یې نورې چې له ښار څخه به تښتي پر کم لورې ورته یادې سوې د خپل اشنا خبرې په طالوې د کلا په خوند شکرې چې په ښار کې د سړیو قدر کم سي د اولس په برخه شپه او ورځ ماتم سي نه به مشر نه به کشر معلومېږي هره ورځ به د تیارې پلو غوړېږي نوم یې نه وي په ټولۍ کې د سیالانو شپه او ورځ به مسخره د ګاونډیانو